बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सेंटर पॉइंट सरा ज़ैम मोहम्मद फ़हीम। परून पर पेखवर के द खैबर पुख्तनख्वा एपेक्स कमेटी इजलास शो और दग एपेक्स कमेटी मशरी निगरान वज़ीर आला आज़म खान साहब उकड़ा और आगे के ब्या कोर कमांडर पेखवर और वरसरा सुमरा हम जमुंगा दिफाई इदारी दी पुलिस और सरा FC और इंतज़ामी चिकम मशरान दी महकमा दाखिला सेक्रेटरी चीफ सेक्रेटरी ACS दा टोल अलतके मौजूद और मुख्तलिफ फैसले द एपेक्स कमेटी के ओशवे यवा गटा फैसला खुदा ओशवा چې د پیښور ریډ زون سیکیورټي د پاره با اوس اغوی یو خصوصي دستا تعینات کړي هغه کار بداوي چې د ریډ زون کې د نننه چې کوم پولیس سیکیورټي دا هغه التکی اغوی یقیني کی یو خصوصي دستا بوي او هغه به عمده د پاره وي چې د ریډ زون کې د نننه سیکیورټي صورتحال هغه وګوري د سره دا فیصله هم وشوا چې کوم انټي ریډ فورس ته مطلب چې کوم فسادات کیږي د هغه مخنیوي د پاره کوم خصوصي فورس ته آیا غشتم او کنه یا به نوی جوړیږي یا مخکې نشته غیر فعال دی د هغې دپاره هم فنډز منظوري وشوه چې هغې دپاره به سپیشل فنډ خودی کیږي او دا به په درې مختلف مرحلو کې به دا فنډ جاری کیږي هغوی ته به سپیشل چې کوم مختلف آلات دي هغه به هم هغې لاغستې کیږي او چې کوم دغه حساس عمارتونه دي د هغې سیکیورټي دپاره به هم ګامونه پورته کیږي دې سره سره دا فیصله هم وشوه په دغه اپیکس کمیټۍ کې چې د ریډ زون نه بهر داسې بلاشي عمارتونه دي چې هغه انتهایی حساس دي د هغې سیکیورټي هم انتهایی ضروري ده نو دې ریډ زون کې دننه خو به د هغې خیال ساتلی کیږي دغه که موږ د خیبر روډ نه خبره وکړو او هغه ګوره قبرستانه پورې ځو نو د هغې ټولو خو به خیال ساتي خو دې نه بهر چې کوم دي د هغې دپاره به هم یو سټډي کیږي کار به کیږي چې د هغې نشاندهي وشي کم کم هغه بلډینګونه دي چې هغه ځان سره دوی ولیکي راشي په ریکارډ راشي او بیا د هغې سیکیورټي دپاره هم څه ګامونه پورته شي چې څنګه به د هغې سیکیورټي یقیني جوړولی شي دې سره سره موږ وګورو نو دغه اسمبلی چوک جسټس چوک ته ورته ویلي کیږي هغه چوک کې احتجاجونه ډېر زیات کیږي او دا اوسنۍ خبره نه ده چې کله نه د خیبر پښتونخوا اسمبلی دلته کې جوړه ده که زړه وه که دا نوې ده خلک هم دې خوا راځي احتجاج کوي او دغه احتجاج باندې اوس د پابندي لګولو فیصله شوې ده چې په دغه ځای کې به احتجاج هم نه کیږي نور چې کوم دغه فیصلې شوي دي په دغه اپیکس کمیټۍ کې او د هغې عمل درآمد به څنګه کیږي په دې به خبره کوو دې وخت کې موږ سره ټلیفون د لارې پیښور کې د جیو نیوز بیورو چیف شکیل فرمان علی صاحب موجود دے شکیل صاحب بہت بہت شکریہ شروع کریں گے جسٹس چوک یعنی یہ اسمبلی کا جو چوک ہے وہاں پر جو مظاہروں پر پابندی لگائی گئی ہے یہ کوئی پہلی بار نہیں کہ یہاں پر پابندی لگی ہے شکیل صاحب اور پچھلے 10-15 سال میں شاید 20-25 مرتبہ پابندی لگ چکی ہے کیا سمجھتے ہیں اس بار پابندی یقینی بنانے کے لیے کیا ہو سکتا ہے؟ دیکھیں اگر آپ ماضی میں دیکھیں تو بالکل پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ بھی ہے پابندی لگائی گئی تھی لیکن اس کے باوجود عمل درآمد نہیں ہو رہا لیکن پچھلے اگر 3-4 ماہ آپ دیکھیں اور پاکستان تحریک انصاف نے جو متواتر جو ہے احتجاج کیے ہیں اور اس میں آپ کو پتہ ہے کہ اسمبلی چوک میں جو ہے آپ کو پتہ ہے کہ یہ حساس جو ہے خیبر روڈ پہ حساس عمارتیں جو ہے وہ واقع ہیں جن میں کور کمانڈر صاحب کا گھر بھی ہے اور آپ دیکھیں تو ایک مظاہرہ ایسا بھی تھا کہ جس میں پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکن ہیں وہ ان کے گھر تک پہنچنے میں کامیاب ہوئے تھے جی بالکل لیکن ان کو جو ہے طریقے سے جو ہے پولیس نے ڈیل کیا اور ان کو وہاں سے ہٹایا تھا لیکن اب جو حالیہ تشدد مظاہرے ہوئے ہیں جس کے دوران آپ کو پتہ ہے کہ نجی اور سرکاری املاک کو بھی نقصان پہنچایا گیا ہے جہاں بحق بھی ہوئے ہیں لوگ اس میں تو اس وقت جو ہے اب ایپیکس کمیٹی جو بیٹھی ہے جو ٹاپ باڈی ہے آپ کی جو اس نے امن و امان کے حوالے سے جو ہے صورتحال اور 9 مئی کے جو واقعات ہیں اس صورتحال کا جائزہ لیا ہے اور اس کے بعد یہ فیصلہ کیا ہے کہ اس پابندی کو جو ہے ہر صورت جو ہے یقینی بنایا جائے گا اور متبادل جگہ جو ہے فراہم کی جائے گی کہ اگر کوئی احتجاج کرتا ہے تو وہاں پہ احتجاج کیا جو آج پشاور ہائی کورٹ نے بھی جو ہے اس کو سیکنڈ کیا ہے پشاور ہائی کورٹ میں کیس تھا اس میں بھی آپ کو پتہ ہے کہ آج فیصلہ آ گیا ہے کہ ان کو کہا گیا ہے کہ کسی طرح بھی جو ہے اسمبلی چوک میں احتجاج نہ کیا جائے تمام حربے جو ہے انتظامیہ استعمال کرے اور کسی کو بھی یہ چوک بند کرنے نہ دیا جائے کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جب اسمبلی چوک بند ہو جاتا ہے تو ٹریفک کی روانی جو کہ مین GT روڈ سے ہے وہ جو ہے معطل ہوتی ہے اور اس میں خلل پڑتا ہے تو پھر ایک شہریوں کو بھی ایک تکلیف ہوتی ہے آپ کو یہ بھی پتہ ہے اور اس مرتبہ جو پرتشدد 9 مئی کے مظاہرے ہوئے ہیں اس میں تو آپ کو پتہ ہے کہ قریبی جو سرکاری عمارتیں ہیں ریڈیو پاکستان کی عمارت کو جلا دیا گیا ہے تو میرا اپنا ذاتی رائے یہ ہے کہ انتظامیہ نے
اور قانون نافذ کرنے والے اداروں نے یہ اب ٹھان لی ہے کہ ہر صورت جو ہے یہاں پہ مظاہروں کو روکا جائے گا، اور اس کے لیے تمام وسائل جو ہیں بروئے کار لائے جائیں گے. جس طرح آپ نے کہا کہ اینٹی ریڈ اسکواڈ جو ہے وہ اس کو مضبوط کیا جا رہا ہے. اسی طرح جو ہے ایک الگ جو ہے اسکواڈ ہوگا جو کہ صرف زون کی عمارتوں کی جو ہے اس کی سیکیورٹی دیکھے گا. جہاں تک آپ نے بات کی کہ ریڈ زون سے باہر کیا تو وہاں عمارتوں کی نشاندہی کا کام شروع کر دیا گیا ہے، اور ان عمارتوں کو جو ہے ان کے لیے بھی پلاننگ کی جا رہی ہے کہ ان کو کس طرح سیکیور کیا جائے گا. تو میری ذاتی رائے یہ ہے کہ اس مرتبہ صورتحال تھوڑی مختلف ہے، اور ہر صورت جو ہے دیکھیں اگر آپ دیکھیں اس وقت تو پولیٹیکل گورنمنٹ ہوتی ہے تو اس کی جو ہے ایک الگ ول ہوتی ہے، وہ کچھ سیاسی معاملات بھی دیکھتی ہے. لیکن اب چونکہ آپ کو پتہ ہے نگراں گورنمنٹ ہے، ان کا کوئی اسٹیک نہیں ہے. تو اب کوئی اس دوران اگر کوئی مظاہرے کرے گا تو یقیناً ان کو جو ہے یہاں پہ مظاہرہ کرنے نہیں دیا جائے گا، اور ان کو جو ہے ایک الگ جگہ مختص کی جائے گی تاکہ وہاں پہ وہ مظاہرے کریں. آپ دیکھیں اساتذہ نے بھی یہاں پہ مظاہرے کیے ہیں، ڈاکٹرز نے بھی کیے ہیں، نرسز نے بھی کیے ہیں، اوپر نیچے یہاں پہ مظاہرے ہیں. اور دوسرا یہ ہے کہ پشاور ہائی کورٹ کو بھی یہی راستہ جاتا ہے. جب ادھر یہاں پہ مظاہرے ہوتے ہیں تو سائلین جو ہے جوڈیشل کمپلیکس جا سکتے ہیں اور نہ پشاور ہائی کورٹ. تو پشاور ہائی کورٹ کے اپنے لیے بھی اور جو ہے عدلیہ کے لیے بھی درد سر بنا ہوا ہے کہ یہاں پہ مظاہرہ ہوتا ہے. اور پھر آپ اس مرتبہ کے مظاہرے دیکھیں جو پرتشدد مظاہرے ہوئے ہیں تو چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ خود کہہ رہی ہیں کہ یہاں پہ تو اتنی آنسو گیس جو ہے استعمال کی گئی ہے کہ وہ ہائی کورٹ کے احاطے کے اندر بھی جو آئی ہے، اور انہوں نے جو ہے ایک دن جو ہے کیسز بھی اپنے جو ہے ملتوی کیے ہیں ججز نے، تاکہ وکلاء کو جو ہے وکلاء بھی پیش نہیں ہو سکتے. چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ بہت زبردست جو ہے شیلنگ کی گئی تھی مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے. شکیل صاحب آپ کو تو یاد ہی ہوگا with due respect to چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ، وہ خود اسی چوک میں مظاہرے کرتی رہی ہیں اور احتجاج کرتی رہی ہیں جب عدلیہ بحالی تحریک تھی. سوال میرا یہاں پہ یہ ہے کہ آپ نے یہ تمام احتجاجی مظاہرے یہاں دیکھے ہیں، وہاں پہ صوبائی اسمبلی ہے جہاں پر آ کے عوامی نمائندگی بیٹھتے ہیں، اور ہر بندہ یہی کہتا ہے کہ اختیار ان لوگوں کے پاس ہے. ابھی نگران ہے لیکن چند ماہ بعد تو انتخابات ہوں گے، وہ آ کے بیٹھیں گے. اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ آپ احتجاج چاہے جتنا بھی لمبا کریں، جب تک سڑک بند نہیں ہوگی، احتجاج کا پریشر ڈیولپ نہیں ہوگا، آپ کے مطالبات منظور نہیں ہوں گے. تو کیسے ان مظاہرین کو سمجھایا جائے کہ آپ اپنے منتخب نمائندوں کے پاس نہ آئیں اور نہ سڑک بند کریں، لیکن آپ کے احتجاج کے اوپر عمل درآمد ہوگا؟ ایسا ممکن نظر آ رہا ہے آپ کو؟ بالکل، یہ آپ نے بڑا اچھا پوائنٹ ریز کیا ہے. اور میں آپ کو یہ بتاؤں کہ بیسیکلی جب احتجاج ہوتے ہیں اور مظاہرے ہوتے ہیں تو اس میں سب سے جو ٹاپ پرائیورٹی ہوتی ہے وہ یہی ہوتی ہے مظاہرین کی کہ وہ سڑک اور روڈ بند کریں تاکہ انتظامیہ کے اوپر دباؤ آئے. جی میں آپ کو یہ بتاؤں کہ آپ جو یہ کہہ رہے ہیں کہ اس مطلب اس ممکن ہو کہ نہیں، میری اپنی ذاتی رائے یہ ہے کہ ممکن ہو پائے گا. اور احتجاج کے لیے ضروری نہیں ہے کہ آپ روڈ بند کریں. دیکھیں مختلف جو مغربی ممالک ہیں وہاں پہ احتجاج ہوتے ہیں، پرامن احتجاج ہوتے ہیں، وہ ایک سائڈ پہ بیٹھ جاتے ہیں. اسی طرح آپ دیکھیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے جو ہے کئی جو ہے دھرنے دیے ہیں اسلام آباد میں، لیکن وہاں پہ انہوں نے کوئی ایسا کام نہیں کیا کہ روڈ بند کیا ہو. ان کے مذاکرات بھی ہوئے ہیں حکومت کے ساتھ. اسی طرح جو ہے طاہر القادری صاحب نے بھی جو ہے ماضی میں دھرنے دیے، انہوں نے بھی حکومت کے ساتھ مذاکرات کیے ہیں اور پھر وہ ایک سائڈ پہ. لیکن یہ جو اسمبلی چوک ہے یہاں کی روایت یہی رہی ہے کہ اس کو بند کر دیا جاتا ہے اور یہاں پہ مظاہرین بیٹھ جاتے ہیں. بڑا مشکل ٹاسک ہوگا انتظامیہ اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کے لیے کہ وہ مظاہرین کو سمجھائیں کہ وہ اپنے مطالبات کے لیے روڈ بند نہ کریں. لیکن آپ دیکھیں کہ جو ملک کی صورتحال ہے وہ یکسر تبدیل ہوئی ہے. آپ دیکھ لیں پچھلے کریک ڈاؤن ہے، اب جو ہے اگر آپ دیکھیں تو جو پولیٹیکل پارٹیز کے ورکر ہیں وہ بھی انڈر پریشر ہیں. وہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اگر مستقبل میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ ان کو متعدد کارکن جو ہیں وہ زیر حراست ہیں اور ان کے اوپر 788 نے دہشت گردی کے مقدمات درج کیے گئے ہیں. تو اب مورال تھوڑا سا جو ہے پولیٹیکل پارٹیز کے ورکر کا میں آپ کہوں تو وہ ڈاؤن ہوا ہے. اس کی ایک مثال یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ حالیہ جو عمران خان صاحب کی پوشی کو آپ دیکھیں جو ان کی پیشی ہوئی ہے تو وہاں پہ آپ دیکھیں کہ پی ٹی آئی کے کارکن نہ ہونے کے برابر تھے. اور ماضی میں اگر 9 مئی سے پہلے ہم دیکھیں تو وہاں پہ جب بھی عمران خان صاحب پیش ہوئے عدالت میں تو بڑی تعداد میں ورکرز آئے ہیں اور عدالت کے باہر وہ کھڑے ہوئے ہیں. تو
حال جو کریک ڈاؤن کیا ہے، یعنی ریاست جو ہے اس نے جب اپنی ریٹ قائم کی ہے کہ ہم ہر صورت اپنی ریٹ قائم کریں گے، اور 9 مئی کے واقعات کے بعد وہ مسلسل اسی میں لگے ہیں. اور دیکھ لیں کہ کل ایتھکس کمیٹی کے اجلاس میں بھی یہ فیصلہ آیا ہے. نہ صرف انہوں نے مذمت کی ہے بلکہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ حالیہ پرتشدد مظاہروں میں ریاست کی روٹ جو ہے کو چیلنج کرنے والوں کو جو ہے ان کے ساتھ سختی سے نمٹا جائے گا. تو اس سختی کے جو آغاز پورے پاکستان میں ہوئے، تو اب آپ دیکھیں کہ مختلف پولیٹیکل پارٹیز کے جو ورکر ہیں، میرا نہیں خیال کہ مستقبل میں وہ کچھ اگر حاصل کرنے کے لیے اتنی حد تک جائیں گے کہ سرکاری اور نجی املاک کو نقصان پہنچائیں گے اور پتھراؤ کریں گے، پولیس اہلکاروں کو نشانہ بنائیں گے. یعنی ریاستی ریٹ چیلنج ہوئی ہے، تو اس کا آپ دیکھ لیں کہ ایک ریزلٹ یہ آیا ہے کہ اب صورتحال وہ نہیں ہوگی کہ کوئی پولیٹیکل پارٹیز کے ورکر آئیں گے اور وہ آپ کو اسمبلی چوک بند کریں گے اور وہ یہ سمجھیں گے کہ یار ہم نے اب یہ کام کر لیا، اب ہم سے ریاست نہیں پوچھی، جس طرح ماضی میں ہوا ہے. آپ کو پتہ ہے 700 کے اوپر جو ہے مقدمات قائم کیے گئے ہیں، ڈاکٹر اور نرسز کے مظاہرے میں ان کے. لیکن اس مرتبہ جو صورتحال سامنے آئی ہے، اس کے بعد میرا خیال ہے کہ تمام پولیٹیکل پارٹیز اس بات کو 9 مئی ان کے لیے ایک ایسا واقعہ ہوگا کہ اس کو سوچ کر یہ اپنی حکمت عملی بنائیں کہ آیا ہم نے روڈ جو ہے بلاک کرنی ہے اور بالخصوص اسمبلی چوک، اور کوشش کرنی ہے کہ ہم کہیں ریڈ زون میں داخل ہوں اور ساتھ عمارتوں کی طرف جائیں. میرا نہیں خیال کہ اس مرتبہ صورتحال ایسی ہوگی کہ پاکستان تحریک انصاف کے ایون آپ کارکن دیکھیں تو اب وہ جو ہیں وہ بھی جو ہیں انڈر گراؤنڈ اور جو باہر ہیں. شکیل صاحب، یہ کل جو فیصلہ ہوا ہے اس کے اندر ایک ذکر سامنے آیا، یہ فورس کا ہم نے نام تو سنا تھا لیکن کہیں دیکھی نہیں ہے. اینٹی ریڈ فورس کی بات ہو رہی ہے جو انسداد فسادات فورس ہے. کیا یہ خیبر پختونخوا میں ہے؟ اگر ہے تو کہاں ہے، اور اگر نہیں ہے تو اسٹیبلش کیسے ہوگی؟ کل اس متعلق جو فیصلہ ہوا ہے ذرا اس حوالے سے بتائیے گا سر. اینٹی ریڈز جو اسکواڈ آپ کہہ رہے ہیں، دیکھیں تو ماضی میں فرنٹیئر کانسٹیبلری جو ہے اس کو استعمال کیا گیا ہے اسلام آباد میں جو دھرنے ہوئے ہیں. تو فرنٹیئر کانسٹیبلری کے دستے ہمیں دیکھیں اور پولیس کا جو ہے پولیس کے دستے، میرا خیال یہ ہے کہ ایک کچھ اہلکار ان کے پاس ہیں، لیکن یہ جو ہے منظم کچھ ادھر سے دوسرے ڈپارٹمنٹ سے لے کر جو پولیس کے مختلف پارٹی سے لے کے یہ ایک فورس جو ہے وہ قائم کریں گے اور اس فورس کو جو ہے ایکوپ کریں گے تاکہ وہ نمٹ سکے. ان کے پاس اہلکاروں کی کمی نہیں ہے اور آپ دیکھ لیں کہ بجٹ بھی بہت بھاری جو ہے، بجٹ جو ہے تقریباً 2 ارب روپے سے زیادہ کا بجٹ رکھا گیا ہے. تو یہی اندیشہ ہے کہ یہی امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ یہ جو فورس ہوگی اس کو ویل ایکوپ کیا جائے گا اور اس کو استعمال کیا جائے گا اس قسم کے مظاہروں کے لیے. اور آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو فورس ہوتی ہے عموماً ان کے پاس جو ہے اسلحہ ان کو رکھنے کی اجازت نہیں دی جاتی تاکہ خدا نخواستہ فائرنگ کا واقعہ ہو تو ان کے پاس جو ہے اپنے آپ کو یہ فائرنگ کا واقعہ پیش نہ ہے اور اس میں کوئی جانی جو ہے کچھ نقصان نہ ہو. تو ان کی نیت اب یہی ہے کہ جس طرح آپ دیکھ لیں کہ ایتھکس کمیٹی جو ہے اس نے فیصلہ کیا، تو یقیناً یہ جلد از جلد کوشش کریں گے کہ اس جو ہے اسکواڈ کو کھڑا کریں اور اس قابل کریں کہ مستقبل میں اس قسم کے واقعات سے بچا جا سکے. شکیل صاحب، یہ خیبر پختونخوا میں آپ نے ذکر کیا کہ اب ہم لوگ تھوڑا سا ایک سختی دیکھ رہے ہیں جو کہ 9 مئی سے پہلے نہیں تھی، لیکن اگر دیکھا جائے تو جو کچھ پنجاب میں ہو رہا ہے خیبر پختونخوا میں وہ نہیں ہو رہا. کیا وجہ ہے؟ جو احتجاجی مظاہرین تھے ان میں سابق MPAs MNAs شامل ہیں، ان کے خلاف مقدمات تو درج ہیں لیکن وہ گرفتار نہیں ہیں. اور چند روز قبل آپ نے سنا ہوگا جو اشتیاق ارمڑ صاحب کی آڈیو آئی تھی کہ ہم خیبر پختونخوا میں پھر بھی سیکیور ہیں. پنجاب میں ارباب جانداد صاحب گئے اور وہاں پکڑے گئے کیونکہ وہاں پہ مسئلے ہیں، تو آپ پختونخوا میں رہیں. پختونخوا میں کیسے یہ سب کچھ کنٹرول ہو رہا ہے؟ کیا اطلاعات ہیں آپ کے پاس کہ اب تک کوئی بڑی گرفتاری کیوں نہیں ہو سکی؟ دیکھیں اب تک جو بڑی گرفتاری یہ نہیں ہو سکی، اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ قانون نافذ کرنے والے اداروں کا جو آپ پنجاب کا کہہ رہے ہیں تو زیادہ تر جو فوکس ہے لگتا یہی ہے کہ ان کا زیادہ تر فوکس پنجاب کے اوپر ہے. آپ کے پی پولیس کی اگر بات کریں تو کے پی پولیس جو ہے سر توڑ کوشش کری ہے کہ کسی طرح جو ہے، آپ کو پتہ ہے کہ تیمور سلیم جگڑا صاحب ہیں، کامران بنگش صاحب ہیں، اسی طرح ایک 2 اور اشتیاق ارمڑ صاحب ہیں، 2 سابق وزراء اور ہیں، اور شوکت علی جو ہیں جو سابق مشیر داخلہ تھے وزیر اعظم صاحب کے اور MNA ہیں پشاور سے، ان کی گرفتاری کے لیے آپ کو پتہ ہے کہ
10 سے 12 مرتبہ جو ہے پولیس نے چھاپے مارے ہیں اور کوشش کی ہے کہ ان کو گرفتار کیا جائے، لیکن وہ ان کے ہاتھ، ایون ان کے گھر میں جو ہے، میں آپ کو یہ بتاؤں کہ SHO گئے ہیں اور ان پہ کہہ کے آئے ہیں کہ کچھ بھی کریں اور ان کو کہیں کہ وہ جو ہے اپنی گرفتاری دیں، ورنہ ان کو ہر صورت پیدا کیا جائے گا۔ میری اپنی ذاتی رائے یہ ہے کہ کوئی بھی شور یہ نہیں کہہ سکتا کہ یہ جو ہے MPs یا سابق وزراء جو ہیں وہ KP میں ہی ہیں۔ لگتا یہ ہے کہ وہ زیادہ تر جو MPs اور سابق وزراء ہیں یہ KP سے باہر کہیں پناہ لیے ہوئے ہیں۔ ہاں البتہ یہ ہو سکتا ہے کہ کچھ چند بندے جو ہیں، چند ان میں سے جو مطلوب ہیں پولیس کو، سابق وزراء اور جو ہے MPs، ہو سکتا ہے کہ ایک دو جو ہے وہ ٹرائبل ڈسٹرکٹس میں ہوں، اور وہاں پہ آپ کو پتہ ہے کہ ٹرائبل ڈسٹرکٹ میں جو ہے ابھی پولیس کا اتنا جو ہے نظام مؤثر طور پہ قائم نہیں کیا جا سکتا۔ چند پولیس ڈسٹرکٹس ایسے ہیں، ٹرائبل ڈسٹرکٹس، تو یہ ایک جو ہے ڈاج بھی ہو سکتی ہے کہ ان کو بتایا جائے کہ ہمارے جو ہیں سابق وزراء اور MPs KP میں ہی ہیں، لیکن جو پولیس کی اندر کی اطلاع ہے ان کا یہی کہنا ہے کہ وہ روپوش ہیں اور KP میں نہیں ہیں، اور ان کو ٹریس کرنے کے لیے، ان کو گرفتار کرنے کے لیے کوششیں جاری ہیں۔ تاہم اگر آپ دیکھیں کہ اسلام آباد اور لاہور، یہاں پہ مسلسل آپ دیکھ لیں کہ پچھلے 10 سے 15 روز میں ان کی اپنی پولیس جو ہے وہ بہت زیادہ مصروف ہے گرفتاریوں میں۔ پھر آپ کو پتہ ہے عمران خان صاحب کی پیشیاں ہیں، اور جگہ پہ انہیں سیکورٹی لگانی ہوتی ہے، تو وہ ان سے تعاون نہیں کر رہے اس طرح، چونکہ وہ خود انگیج ہیں۔ اب چونکہ تھوڑا سا ماحول تھما ہے، گرفتاریاں رکی ہیں، آپ دیکھ لیں پنجاب میں، شاید اب یہ پولیس کے اوپر دیگر جو صوبوں کی پولیس ہیں ان کو جو ہے کمپیل کریں کہ وہ ہر صورت ان کے ساتھ جو ہے ان کی مدد کریں اور ان لوگوں کو جو ہے گرفتار کیا جا سکے۔ لیکن میرا نہیں خیال کہ ایک طویل عرصے تک ان میں سے کوئی سابق وزراء جو ہے یا MNAs یا MPs جو ہیں وہ بچ سکیں گے۔ آپ کو پتہ ہے کہ جہاں بھی جانا ہے، ایک نہ ایک جناب تیمور جگرا صاحب کے بارے میں بتایا جا رہا تھا کہ وہ ملک چھوڑ گئے ہیں، لیکن ایسی کوئی بات نہیں، وہ جو ہے ابھی پاکستان کے اندر ہی ہیں۔ انہوں نے یا پکڑے جانا ہے یا یہ کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طرح جو ہے یہ ان متعلقہ ہائی کورٹ سے ضمانت قبل گرفتاری لیں اور پھر جو ہے پشاور ہائی کورٹ کے سامنے سرنڈر ہو۔ لیکن پولیس جو ہے اور دیگر قانون نافذ کرنے ادارے کوشش کر رہے ہیں کسی طرح پکڑا جائے۔ ایون جو ہے کچھ ایجنسیز کے لوگ ہیں، ان کی بھی جو ہے IG بھی کوشش کر رہی ہے اپنے طور کے اوپر کہ ان کی مدد کی جائے پولیس کی، اور ان کو ٹریس کر کے اور ان کو ہر صورت گرفتار کیا جائے۔ لیکن لگتا یہ ہے کہ اس وقت تک جو ہے قسمت جو ہے پاکستان تحریک انصاف کے جو سابق وزراء اور MPs ہیں ان کے ساتھ ہے۔ اور صرف قسمت ہی ہے، یا آپ کو لگتا ہے کچھ لوگ جو بیوروکریسی میں ہیں، پولیس میں ہیں، ان کی طرف سے بھی کچھ ہاتھ ہولا ہے؟ کیونکہ ایک SHO صاحب کو اس بات پہ معطل کیا گیا کہ ان پر ثابت ہو گیا کہ انہوں نے پشاور کے ایک MPA کو گرفتاری سے بچنے میں مدد اور معاونت فراہم کی ہے۔ دیکھ لیں، اگر جو ہے پولیس کا اگر ہوتی سوچ کہ ہم نے گرفتار نہیں کرنا تو وہ کسی صورت اپنے SHO کو معطل نہ کرتے۔ انہوں نے جو اپنے آپ ملک واجد صاحب کی بات کر رہے ہیں تو ان کی جو ہے آڈیو جو ہے نکلی ہے، اور وہ انہوں نے پولیس والوں نے شکیل صاحب، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ ایک SHO تو پکڑا گیا کہ یہ ان کی ہیلپ کر رہا تھا، شاید اندر انڈیویجولز ایسے کافی اور بھی ہوں جو کہ ان MPs کی ہیلپ کر رہے ہوں، MNAs کی ہیلپ کر رہے ہوں۔ فہیم صاحب، میری خیال میں نا پولیس کی اس وقت جو سوچ ہے نا وہ نہیں ہے جس طرح آپ سوچ رہے ہیں، کیونکہ ان کے اوپر جو ہے نا آپ کو پتہ ہے کہ انڈیویجولز کی سر میں بات کر رہا ہوں، انڈیویجولز جو ہیں، پولیس نہیں ہے، پولیس جو ہے اس ایز اے ڈپارٹمنٹ آپ کہہ رہے ہیں۔ میں بالکل یہی کہہ رہا ہوں کہ ان کے اوپر بہت جگہوں سے، محکموں سے دباؤ ہے کہ ان کو ہر صورت گرفتار کیا جائے۔ کچھ چیزیں ایسی ہیں جو میں آپ کو یہاں پہ بیان نہیں کر سکتا، لیکن جب آپ کے IG جو ہیں، انسپیکٹر جنرل جو ہیں، وہ پولیس سربراہ کہہ رہے ہوں کہ ہر صورت جو ہے DPOs کو کہہ رہے ہیں کہ کوشش کریں کہ ان کو گرفتار کریں، تو بس اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ پولیس جو ہے، پولیس کا اب رخ ایسا نہیں ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے، آپ کو پتہ ہے آلریڈی حکمران گورنمنٹ ہے، اور جو ہے ان کے اوپر دباؤ ہے، ان کو بار بار کہا جا رہا ہے کہ آپ نے گرفتاریاں کرنی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ وہ چھاپے بھی مار رہے ہیں۔ اگر ایسی صورتحال ہوتی تو وہ چھاپے ہی نہ مارتے۔ اور حاجی شوکت علی صاحب کو آپ دیکھ لیں کہ وہ روپوش لوگ ہیں، اور ان کے اوپر جو ہے ان کے اوپر بار بار جو ہے ان کے گھر جو ہے پولیس جا رہی ہے، ایون ان کے جو ہے دفاتر کے اوپر پولیس گئی ہے تاکہ ان کو گرفتار کیا جا سکے، لیکن وہ اب تک روپوشن کو نہیں پکڑا جا سکا۔ میری اپنی خیال یہی ہے کہ زیادہ تر جو ان کے لیڈرز ہیں وہ KP میں نہیں ہیں، KP سے باہر انہوں نے کہیں سے پناہ دی ہوئی ہے۔
بہت بہت شکریہ شکیل فرمان علی صاحب. او ای کافی صفا خبره وکړه چې په پولیس باندې ډیر زیات پریشر دی د خیبر پختونخوا چې گرفتاری یقیني جوړه کې. دا هغه صورتحال نه دی چې دغه خبر راځي چې کیدای شي دنه څوک ملوي دنه څوک نه دی ملو. خو قسمت دی وخت کې د پاکستان تحریک انصاف سابقه ایم پی ایز ایم این ایز او رهنماګانو تر اوسه پورې د هغوی گرفتاری نه ده شوې. خیبر پختونخوا کې په آرمی ایکټ مطابق فوجي عدالتونو کې د 14 کسانو کیسونو لیږلو دغه منظوري شوې ده. د هغې په صورتحال څه وي یو وړې شندمې نه پس. تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو. اطلاعات دا دي چې کوم کسان نیولی شوي وو هغې کې د 14 کسانو کیسونه انسداد دهشتګردۍ عدالت لخوا منظوري ورکړې شوې ده چې هغه د آرمی کورټس ته منتقل شي. هغې 14 کې د 6 تعلق د مردان سره، د 4 ملکنډ سره او د 3 کسانو تعلق دیر او بنو نه دی. نو دغه 14 کسان دي او نور 14 کسانو دپاره هم درخواست ورکړی شوی دی. دغه چې کوم انسداد دهشتګردۍ عدالتونه دي هغې کې د کیسونه هلته منتقل کړي. ممکنه ده چې دا کیس هلته وچلي. قانون دے بارہ کے سوئی اور طریقہ کار سے دے پدے بخبر کو دے وقت کے مصرح سینئر قانوندان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ آف پاکستان شبیر حسین گگیانی صاحب موجود دے. گگیانی صاحب ډیره شکریہ. آرمی ایکٹ تاسو پخپلا دسی بلاشی کیسونه کړي هم دي. آرمی ایکٹ مطابق دغه کیسونه اوس منتقل شوي دي فوجي عدالتونو ته. خواجه آصف صاحب وی چې موږ به نوې عدالت نه جوړو، مخکې نه کم جوړ دی په هغې کې به دا کیسونه چلیږي. څه طریقې کار دی او آیا دا دومره آسان دی چې دا کیسونه هلته لاړل هلته به وچلیږي سزا به وشي او خبره ختمه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. دا کم چې دا 16 کسانو کیسونه تللی دي یا د 14 دي، دا نه په عین کې شته، نه په قانون کې شته، نه په اینټي ټروریزم ایکټ کې شته. کومه منظوري چې د ATC کوټ انسداد دهشتګردۍ عدالت ورکړې ده دا بیخي غلطه ده. د سیکشن 23 ATA لاندې د انسداد دهشتګردۍ عدالت سره اله اختیار شته چې هغه وایي چېرې دا کوم افینس شوی دی دا زما په جوریسډکشن کې نه راځي، نو زه ځکه آرډینري کورټ ته لیږم، ملیټري کورټ ته نه. سیکشن 23 د ATA په دې باندې بالکل کلیر دی چېرې دا د دهشتګردۍ دفعات نه جوړېږي، لہذا زه ټرایل نه کومه، دا به آرډینري کورټ ته ځي لکه مجسټریټ ته به ځي یا به سیشن کورټ ته ځي. چېرته هم په ATA کې دا نشته چې د ATC جج سره دا اختیار دی چې دی به ملیټري کورټ ته ولیږي. یو خو چې دا کم پروسیجر دی اډاپټ کو ریکمنډیشن د ATC نه واغشته دا بیخي ماورای قانون دی. یوه خبره. دویمه خبره ده چې په آرمی 1954 کې مې 300 نه زیات کیسونه کړي دي د ملیټري کورټ. جی جی. په آرمی 1954 کې صرف د هغه کس ټرایل کیږي چې هغه سبجیکټ ټو آرمی وي یا سبجیکټ ټو آرمی ایکټ وي. هغه بیا په سیکشن 2 کې ډیفاین دی چې سبجیکټ ټو آرمی یا سبجیکټ ټو آرمی ایکټ هغه کس دی چې هغه زیر سرویس آرمی والی، هغه ریټایرډ آرمی والی، یا دریم پکې هغه کسان دي چې هغه د سکنټریکټ په ذریعه باندې د معاهدې په ذریعه باندې د آرمی سره داسې کنیکټډ وي چې هغه یو آرمی پرسونل حسابیږي. لکه فرض کا آرمی سره کنټیکټ شوی دی، هغې ته سازو سامان ورکوي، د هغې نه نور سازو سامان نه لي ټرانسفر کېږي. نو چونکې هغه د آرمی د هر څه خبرې او هغه داسې یو جوړ مو کو چې هغه د آرمی ایکټ ته ورکوي، نو د هغه ټرایل به ملیټري کورټ کوي د آرمی 1954 لاندې به کوي. دا یو ځل د ضیاء الحق په مارشل لا په وخت کې ملیټري کورټ جوړ شو او هغې کې صرف یو سب سیکشن ایډ کړو او هغې کې سمپل دو چې کو یاره داسې څه کسان دي چې هغه آرمی والا د خپل کار نه د خپل فرایضو د انجام دهۍ نه هغه منې کړي یا د هغې کوشش کړي یا ابیټمنټ کړي، نو دغه یو شک یې پکې اټکلو چې د هغې ټرایل کېدی شي.
ګیګیاني صاحب کوم وګورو نو چې کوم د باجوا صاحب ټایم هغه وخت کې هم تقریبا 22 کسانو باندې آرمی ایکټ مطابق کاروایی شوی وه هغې کې یو پخواني د فوجي اهلکار او د هغه زوی هم و چې خط لیکلی باجوا صاحب ته ایکسټینشن حوالې سره نورو ته د هغې سی کاپي لیږلې وه او بیا مونږه ادریس خټک صاحب چې کوم پوره یو ډېر مشهور کیس دی چې پای باندې الزام و چې جاسوسي کړې ده هغوی خلاف هم په دې ایکټ مطابق کیس چلېدلی دی نو بیا هغه کیسونه سر بیا څنګه چلېدلي دي ته وایم د ادریس خټک صاحب او هغه بل چې تاسو د یو آرمي والا زوی یاد کړو د هغې کیسونه د آفیشل سیکرټ ایکټ 1923 لاندې شو صحیح هغې د آفیشل سیکرټ ایکټ کې ملزمان کړو او بیا د هغې ټرایل ملټري کوډ کې د آرمي ایکټ 1954 لاندې شو دا هم بیخي غلطه شوې وه ځکه چې په آفیشل سیکرټ ایکټ کې په سیکشن 13 کې کلیر دی چې د مجسټریټ د کوټ نه علاوه د آفیشل سیکرټ ایکټ کې د بل عدالت اختیار نشته صحیح سیکشن 13 د آفیشل سیکرټ ایکټ په دې بالکل کلیر دی نو هغه دواړه ټرایلونه چې د آفیشل سیکرټ ایکټ لاندې ملزمانو او ملټري کوډ کړی دي یا د آرمي ایکټ لاندې شوي دي هغه غلط دي زه تاسو ته صرف یو خبره کلیر کوم چې کله د آرمي پبلک سکول ثانیه هوشوه نو هغې د آرمي کورس دپاره یو لار همواره کړه سیاستدانان هم خپو عوام هم خپو د هغې په ذریعه باندې زموږ د ادارو د پارلیمنټ نه یو کنسټیټیوشن امینډمنټ پاس او ترمیم شو آئینی ترمیم شو 2 کالو دپاره آرمی کوډ سو دا همدغه ترمیم 1992 کې هم غالبا شوی هغه ټایم هم 2 کالو دپاره آرمی کوډ جوړ شوی بالکل 2 کالو دپاره او دا چې د آرمی پبلک سکول نه پس شو نو دا 2 کالو دپاره یو شو 2015 بیا هغه ایکسټینشن شو 2 کاله نورم شو او جنوري 2017 نه جنوري 2019 پورې بیا شو بالکل په هغې کې څه چلو کو چې د آئیني ترمیم په ذریعه باندې په آرمي ایکټ کې په سیکشن 2 کې یو سب سیکشن ایډ کو او په هغې کې سیویلین راوستل خو یو کلاس اف سیویلین او د هغې باقاعده ډیفینیشن وکړو چې هغه ویل نون ټیروریسټ دي هغه د ریکارډ مطابق دهشتګرد تنظیم ممبران یې هغې سره تعلق لري او د دهشتګردۍ په وارداتو کې په جرایمو کې هغه مولوي سي نو صرف د هغې په ذریعه باندې دې سره چې کوم په انټرټینمنټ سنټرو کې په زرګونو پښتانه د 2008 2009 2010 نه نو د هغې ټرایل د دې ایکټ لاندې ګیګیاني صاحب تاسو چې کوم دا سیکشن دی دا پکې ایډ شوی دی هغه سیکشن آیا اوس چې کوم دغه 9 مئی واقعات شوي دي دلته نه لاګو کیږي نه سر هغه په جنوري 2019 کې ختم کړو تاسو وایئ چې هغه چې کوم د هغې هغه امینډمنټ چې کوم شو یا هغه چې کوم ایکټ کې دننه یو شک ایډ شو د هغې لایف چې ژوند چې هغه 2 کاله او بیا 2 کاله ایکسټینډ شو نو هغه جنوري 2021 کې اټومیټیکلی ختم شوی دی 19 کې سر جنوري 2019 کې هغه اټومیټیکلی ختم شو د 2019 ته د هغې څه حیثیت نشته ځکه چې آئیني ترمیم شو بیا دی چې کله د عمران خان د سیکنډ ګورنمنټ راغی نو دی بیا هم یو ټری کړی وه چېرې موږ بیا یو ترمیم وکړو چې د ملټري کوډ د 2 کالو دپاره نور جوړ کړو خو چونکې آئیني ترمیم دپاره 2/3 میجارټي پکار د هغه عمران خان سره نه وه او که ستاسو ذهن کې راشي دا په میډیا راغلو چې دې پیپل پارټۍ ته او نوم ته هم اپروچ کړو خو هغه به د هغې د طرف کې اختلافات پکې راغلل جی بالکل نو هغه آئیني ترمیم ونه شو نو اوس د دې کسانو ټرایل د آرمي ایکټ لاندې یا آفیشل سیکرټ ایکټ لاندې چې کوم ملټري کورس کوي دا به بالکل ماورای قانون دی دا شیز تاسو وایئ چې دا ماورای قانون دی خو تاسو څنګه ذکر هم وکړو چې ادریس صاحب والا کیس هم غلط دی خو چلېدلی دی بهرحال دا کیس به هم چلیږي که چېرې دغه 14 هلکان یا چې کوم دا نور کیسونه روان دي 20 50 100 څومره کسان هم دي هغوی دپاره دغه کیس کې فیصله راشي نو بیا لاره سره هغوی څه کار کولی شي جی لاره خو اول دا ده چې دا ما بار په مختلف فورم باندې ووي چې اول خو دا سټیج دی چې دا په هائی کورټ کې یا په سپریم کورټ کې دا کم پروپوز ایکټ دی چې دا چیلنج شي چېرې دې سره اختیار نشته باقاعده دا ایرلینډ چې هائی کورټ سپریم کورټ کسټوډین دي د کنسټیټیوشن فنډامنټل رائټس هر یو سټیزن کې شي اګریوډ پرسن کې شي اګریوډ پارټي شي کې خو زما خو افسوس سره دا وکړم چې د پی ټي آی کوم لیګل ټیم دی چې هغه ډېر بیکاره کردار دی په دې سټیج کې وچلو چې نه خپله پارټي نه ورکران او نه د رول اپلا دپاره وکړي پکار ده چې ولاړو په عدالتونو کې دا چیلنج کړی وي ناول خو دغه چیلنج کول پکار چیلنج نه شو فرست د دې ټرایل شو
آرمی ایک خدا وي چې سیول کورټ سره لکه هاي کورټ سپریم کورټ سره د دې اختیارات نشته چې دا کسان سزا شي او دی په هاي کورټ کې یا په سپریم کورټ ته اپیل وکړي. په آرمی ایک کې د هغې خپل پروسیجر دی چې آرمی ایک لاندې ډېر افسوس سره وایم چې که زه ملیټري کورټ ته کوټ ووایم نو دا به د کورټ د عدالت توهین وي. او ګیګیاني صاحب دا چې کوم دینه مخکې فیصلې راغلې وې نو غالبا وقار احمد سیټ صاحب هغې کې څه ججمنټ پاس کړی دا سره 2018 کې پاس شو. زه پکې کونسل وم د 74 کسانو 500 سزا د عمر قید سزا زموږ پېښور هاي کورټ رپورټډ ججمنټ چې 2018 کې راغلی دی هغې اکویټ کړو، هغه سزاګانې کله دم کړې وي. بیا په 2020 کې د 164 کسانو سزاګانې کله دم کړي او اوس زموږ په پېښور هاي کورټ کې 250 پورې ریټ پیټیشن نور هم پینډینګ دي او هغې صرف پینډینګ کړي دي دپاره دي چې د 74 او د 164 کسانو پیټیشن سټیټ تللی دي په سپریم کورټ کې چیلنج کړي دي، په هغې کې سټې ورکړې ده. د دې وجې نه په هاي کورټ کې هغه پینډینګ دي. دا ټول آرمي ایکټ مطابق ټول دا ټول دغه چې کله د آرمي پبلسټین نه پسو دا دوه کالو دا یعنی چې پټولو باندې آرمي ایکټ په تحت کاروائی شوی وه یا فوجي کورټس کې شوی وه؟ ټول د آرمي ایکټ سیکشن 59 لاندې یې دې سزا کړو. بله خبره زه تاسو ته دا کومه چې کله آرمي ایکټ د ملیټري کورټو دا سیولې پکې 8 2015 کې نو په سپریم کورټ کې فیصله راغلې وه. د سپریم کورټ دا فیصله راغله هغې وویل چې ټیک ته د آرمي ملیټري کورټ او د آرمي ایکټ لاندې کوم ټرایلونه وشي او کومې سزاګانې وشي نو دا ټیک ته چې د آرمي ایکټ لاندې د هاي کورټ او د سپریم کورټ جوریسډکشن نشته، خو د آیین لاندې هاي کورټ او سپریم کورټ سره د جوډیشل ریویو اختیار شته او سپریم کورټ په 2017 کې د جوډیشل ریویو لپاره 15 شرایط کېښول. یو شرط یې دا کېښه چې خو دا ټرایل د آرمي سره ملیټري کورټ سره اختیار نو دا وداوټ جوریسډکشن نو دا به په هاي کورټ په سپریم کورټ کې چیلنج کېدی شي. دویم یې دا کېښه چې په داسې کیس کې دې سزا شوي چې هغې کې د سره شهادت د سزا دپاره برابر نه وي هم په هاي کورټ سپریم کورټ کې چیلنج کېدی شي. دریم یې دا کېښه په داسې شهادت وي چې هغه داسې لیول والا نه وي چې هغه زموږ په عام سیول کورټ کې د سزا برابر تصور کېږي. د یو دریم شرط کېښه. څلورم یې دا کېښه چې کو انفیر ټرایل شوي نو دا به هم په هاي کورټ سپریم کورټ کې چیلنج کېږي. او پنځم یې دا شرط کېښه چې کو چېرته د دې اکیوز فنډامنټل کنسټیټیوشن رایټ وایلیټ شي نو دا به هم یو پنځم کنډیشن وي چې هاي کورټ سپریم کورټ کې چیلنج کېدی شي. او عمدي 15 شرایطو باندې زموږ پېښور هاي کورټ په 2018 کې د 74 په 2020 کې د 164 کسانو هغه سزاګانې کلدم کړي. ناول خو زه دا وایم چې هغې سره اختیار نشته. او دویم فرض کا چې جس کی لاټ یوز کی بین کو فرض کا هغې ټرایل هم کو ماورایي قانون یې مو نو بیا هم د سزا نه پس هاي کورټ سره د اختیار شته چې په جوډیشل ریویو کې دا کګریزې سوالي او دا کلدم کړي. ډیره شکریہ شبیر حسین گیگیانی صاحب او هغوی کافی تفصیلا قانوني نقطه نظر د آرمی ایکټ فوجي عدالتونو او د ټولو کاروائی درکړه چې 2017 کې 74 کسانو عمر قید پھانسی سزا وه، 2020 کې 164 کسانو او هغه دا دواړه چې دا بیا سیټ اساید شو یا معطل کړي شو او اوس 250 نه زیات کیسونه وي اوس هم پینډینګ کې دي. او دغه کیسونه چې کوم مونږ یاد کړل 74 او 164 دی کې بیا ریاست اپیل کې سپریم کورټ کې خو دا خلک اوسه پورې سزاوار نه دي. مطلب دا چې جوریډکشن څنګه د نه مخکې چې کله مونږ پروګرام کوو نو سیف الله محب صاحب مونږ سره موجود هغه هم دغه وی چې فیصله نه چیلنج کېږي جوریډکشن به چیلنج کېږي چې دغه حدود باندې خبره کېږي او بیا انډایرکټلی هم دغه فیصلې حوالې سره بیا کیس مخې ته ځي. یو وړه شان دمه اخلو. تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو او لږ ساعت وړاندې ملکه بخاري بیبي هم د پاکستان تحریک انصاف لاره پرېښوده او هغوی هم د پارټۍ ټولو عهدو نه استعفا ورکړه او دا وویل چې نور زما پی ټي آی سره وخت نشي تېرېدی.
بغیر د دباو دا فیصله کومه لګیا یم. اسد عمر صاحب هم دغه وی چې ای باندې هیڅ قسمه دباو نشتا. شیری مزاری بی هم دا وی چې ای باندې هیڅ قسمه دباو نشتا. ملک اسلم صاحب هم دا ویلیو چې پای باندې هیڅ قسمه دباو نشتا. هشام انعام الله صاحب هم دغه وی چې پای باندې هیڅ قسمه دباو نشته ری. او چې څومره خلک پریس کانفرنس کې خامخا دا خبره کوي چې ګورما ما دباو نشتا دا فیصله په خپل اخلم لګیا یم. د وخت کې موږ ټلیفون د لارې پېښور کې د ایکسپریس نیوز سینئر کارسپونډنټ سینئر صحافي او تجزیه کار شاهد حمید صاحب موجود دی. شاهد صاحب دا هر یو کس بغیر د سواله دا جواب ولې ورکوي چې ما باندې هیڅ قسمه دباو نشته او زه دا فیصله د خپل ضمیر په آواز باندې کوم لګیا یم؟ جی ډیره مننه جی تاسو پروګرام کې واغستو. ګوره جی دا چې دا خبره ځکه هر سړی هغه سړی چې کوم پی ټی آی نه روان دی هغه ځکه کوي چې دا یو په سوشل میډیا باندې د یو پارټي علاقه یو تاثر پیدا کولو کوشش کیږي لګیا دی چې دا هر څه چې کیږي دا کسان چې روان دي دا یو دباو د لاندې روان دي لکه کم دباو دی په دې خبره کیږي لګیا دی. خو خبره دا دی چې زما خپل ذاتی رائے دا دی چې کله دا 9 مئی باندې چې څه وشو نو 10 مئی باندې نو او دا داسې واقعیات چې د سره د ډېر خلکو هغه چې کم ضمیر یا کم د ضمیر आवाज هغه چې کم دی هغه بیدار شو. هغه دا وکړو چې د پارټي پالیسی فالو کولو دا مطلب هرگز نه دی چې تاسو لاړ خپل ادارو باندې حمله وکړي، تاسو لاړ چې د قوم شهیدان چې کوم دي هغه به حرمتي وکړي او تاسو لاړ چې خپل املاک او د سرکاري دیونه چې کوم دي هغه وسوځوي. نو دا یو سوچ پیدا شو، یو بیداری پیدا شو. هغه د لاندې د خلک چې کوم دي پی ټی آی پریدي لګیا دی او هغه چې کوم دي یو وخت کې لګیا دی. خو ظاهري خبره ده چې ټول سیاسي خلک د دا سبب بل پارټي کې به بل پارټي کې به خو زما خپل خیال دا دی چې دا یو پازیټیو شی دی چې کې خپل بکار دی د حقله چې هر څوک د هر یو پارټي چې کله داسې حرکت وکړي یا کله داسې معاملات د داسې وخت رواني چې په ادارو باندې حمله کیږي یا چې کوم د تنصیباتو باندې حمله کیږي یا چې کوم د قوم شهیدانو د حرمتي کیږي نو هغه خو څوک نشي برداشت کولی ځکه چې کرنل شیرخان یا بل څوک یا بل څوک نو هغه خپل ځواني چې کوم دی او هغه چې کوم خپل ځان دی ولې وبایلو هغه د ملک د پاره وبایلو مونږ د پاره وبایلو او هغه خپل قرباني دي د پاره ورکړو چې دا قوم د ملک چې کوم دی د آبادی او نن مونږ پاسو یا څو پاسي او هغه لار شي دا هغه به حرمتي او کینو دا خو تاریخ خبره دي په هیڅ صورت قابل قبول نه دی ځکه د هر سړی دا وایي چې ما باندې دباو نشته خالی دار چې هغه د خپل د ضمیر आवाज اوري لګیا دی هغه دا انالیسس کوي چې دا مونږ سکړې دی یا زموږ پارټي څخه سکړې دی یا زموږ د پارټي ورکان څخه سکړې دی یا نو یا 10 مې باندې سکړې دی هغه ټیک دی چې هغه غلط شوی دی لہذا هغه خپل لار کم دی هغه دلې لګیا دی. شاید صاحب چې کوم مونږه صورتحال وګورو نو پنجاب کې خو چې کوم غټ غټ نمونه دي صد عمر صاحب، فواد چودھری، ملائکه بخاری، شیری مزاری، ملک اسلم دا غټ غټ نمونه دي. اوس کوم خیبر پختونخوا ترازو اجمل وزیر، اقبال وزیر، هشام انعام الله الریډي خپاو هغه پارټر سایډ ته شو، عثمان ترکی صاحب الریډي خپاو ام سایډ ته شو. سغټ اوس پورې میجر سیټ بیک پی ټی آی ته نه دی ملو شوی. ستاسو اطلاعات سې دي چې کوم دی وخت کې غټ نمونه دي خیبر پختونخوا کې د پی ټی آی هغوی اوس هم پارټي سره انټیکټ دي یا هغوی هم پارټي پر خودو لپاره پلانینګ کوي لګیا دي؟ ګورجی تاسو نه دوه نمونه هیر شو. یو خلک ډاکټر حیدر علي چې کوم دی هغه لاړو هغه پیپلز پارټي کې شامل شو چې هغه مطلب 2000 الټرنیټ لیکچر دی. بیا ورپسې چې تاسو ګورئ نادیه شیر چې کوم دی هغه د 2000 ممبر پاتې شو. هغه پرون اسلام آباد کې پریس کانفرنس کړی هغه چې التا بنګاله کې هیڅ دنو هغه اسلام آباد کې پریس کانفرنس کو اعلان وکړ چې عام روان دي. دا خبره تاسو ټیک وکړو. دا زما په خیال سبا یو پریس کانفرنس دی هغه کې یو کس کوم دی هغه پارټي پریدي لګیا دی د خیبر پختونخوا. جی نو دا یعنی دا صورتحال روان دی او تاسو ته خبره ټیک دي چې هغه شان چې کوم بیگ ګنز دی یا د خلکو نظر چې د یا سابقه وزیران صاحبان یا چې کوم دی علی شپ کوم دی نو هغه تاسو وګورئ نو هغه چې دا خو غیر دی هغه انډرګراوند شوی دی لکه لیډرشپ پوزیشن د ټیم کې هغه خو نو مې باندې چې د لیډرشپ او
په منظر باندې نو دا چې کم حالات پیدا شو دا شوی نو دا حالات خو پیدا دي لپاره شو چې لیډرشپ غیب شو او خلک دا یوازې پرې خو نو هغه خلک چې کوم هغه موب په شکل اختیار کړو هغه موب چې کوم بیا څه وکړو هغه زموږ مخې ته پروت دی نو خو زموږ اطلاع دا دی چې کوم هغه بیگ ګنز دی هغه سره هم رابطې روان دي هغه رابطې روان دي د مختلف سیاسي پارټیانو سره او مشورې هم کېږي لګیا دي خبرې اترې هم روان دي کېدای شي دا راتللو ورځو کې څه سرپرایز ملاو شي یو غټ ګروپ چې کوم دی هغه یو چې دا اناونسمنت وکړي چې موږ روان یو بیا تاسو خبر یې چې جهانګیر ترین صاحب چې کوم دی لاهور کې ناز دي هغه ملاقاتونه کړي دي نو زموږ اطلاع دا ده چې دلته هم ډېر خلک چې کوم دی دا جهانګیر ترین سره چې کوم دی هم رابطو کې دي او هغه سره کوم رابطې دي نو هغه رابطې زما په خیال میچور شوی نه دي چې کله میچور شي نو زما خپل خیال لري چې دا څه اعلان وشو نو هغه یو یا دوه کسانو باندې هغه کې چې ګروپ په شکل کې وشي نو هغه یو غټ سرپرایز دی خو بعد کې پورې یقینا تاسو خبره کیږي چې هغه شانته هغه بیگ ګنز یا به هغه نمونه چې کوم دی غټ خلک چې کوم دی هغه چې کوم دی خپل صدا اعلان نه کړي هغه پکې سره فلل ولاړ دي او تاسو دا خبرې چې پی ټی آی دا کې پی چې کوم دی د پی رومبه هغه مورچا وا رومبه کلاوه دا تاسو ته یاد دي چې کله 2002 انتخابات وشو 2002 خبره وکوم چې کله 2002 انتخابات وشو هغه ټیم کې هم د خیبر پختونخوا چې د ایم هوا او انتخاباتو کې هغه ټیم هم د خیبر پختونخوا یو کس د پی ټی آی په ټیکټ باندې الکشن وو یعنی تارګل کاغه کېل کرکنا جی هغه الکشن وو هغه د پی ټی آی په ټیکټ باندې الکشن وو بیا 2008 د پی ټی آی چې بایکاټ او د الکشن جماعت اسلامي او د پختونخوا ملي عوامي پارټي او د پی ټی آی بایکاټ او د پی ټی آی الکشن کې ونه او بیا 2013 کې تاسو خبرې چې څونه واغستو 18 کې واغستو نو دا چې هغه لومبه کلاوه نظری خبره ده کم دې چې ډېر زیات مضبوطی نو الټا چې کم تو پوری الټا چې کم کسانی هغه ډیفینټلی هغه ته چې ډېر زیات افیلیشن یې هغه نو هغه افیلیشن ختمېدو دا څه کول چې کوم هغه شانتي آسان نه ځکه دې کې موږ هغه شانتي پروتال فلل مخته نه درغلي او تاسو تخکاری چې نږدې ټایم دی چې دا کسان تاسو کوم پورا ګروپ ذکر وک هغه کې غټ نمونه هغه کسان ډېر ضربه پارټي بدلی یا چې کوم دی وخت کې خبرې دي چې یو نوې پارټي دا روانه ده جهانګیر ترین صاحب به مشري کوي نوې پارټي ته بزي ګورګي ما هم تاسو ته دا خبر ورکړو چې یو وخت دا جهانګیر ترین صاحب چې کوم دی هغه خبرې ترې روان دي نندانو سره او خالی پنجاب والو سره نه کې پی والو سره هم دي نو صوبو کوم دي دا خپل رابطه روان دي هغه چې نوې پارټي اناونسمنت کوي نو بعض خلک هغه کې بلل شي پیپلز پارټي او نو لیگ سره هم دا خلکو رابطه روان دي خبره ترې روان دي ټاپ لیډرشپ سره خبره ترې روان دي نو هغه کې چې هغه اوس نو هغه بایک کې کسان بزي یو ګروپ شکل کې بزي نو خو ما تاسو ته هغه خبره زما په خیال میچور شوی نه دي ځکه چې دې ټیم کې کوم حالات جوړ دي نو دې حالاتو کې یقینا معاملات سنگین دي ځکه چې څه شوی دی نو ظاهري خبره د ګورنمنت او چې کوم اسټابلیشمنت دی هغه اس نرمي کو د لپاره زیرو ټالرنس دی او په کارون دی زیرو ټالرنس نو دې حالاتو کې هر څه لږ سوچ کوي لګیا دی او چې ډېر خلک غیب دی ګراوند انډرګراوند شوی دی نو هغه ته د سوچ او د فکر لپاره ډېر زیات ټایم ملاويږي لګیا دی نو ډیفینټلی هغه سوچ وکړي او هغه نه پس خپل د سیاسي مستقبل باره کې به فیصله کوي ډېره شکریہ شاهد حمید صاحب سینئر کورسپونډنټ ایکسپریس نیوز پېښور او څنګه ذکر وکړ چې دې وخت کې پی ټی آی خیبر پختونخوا قیادت ټول انډرګراوند دی او هغوی روپوش شوي دي نو سره ډېر زیات وخت چې په سکون باندې دا سوچ وکړي چې آیا مونږ هم پی ټی آی سره چلیږو یا مونږ پارټي بدله کړو که بدله کړو نو چېرته لاړ شو پی ایم ایل این ته پیپلز پارټۍ ته یا جهانګیر ترین چې کوم یو نوې ګروپ مخې ته راغی نوې پارټي جوړوي هغې ته لاړ شي مونږ وګورو نو یو کس نه دی دا پورا ګروپ دی 18 19 یا 20 پورې کسان دي کې ایم پی اے هم دي سابقه ایم این ایز هم دي نو مطلب دا چې دا کسان زی نو دا به ډېره غټه دھچکا ورکوي پاکستان تحریک انصاف ته تر اوسه پورې پاکستان تحریک انصاف خیبر پختونخوا کې څه غټ نقصان هغوی ته نه دی شوی او چې کوم کسان تللی هم دي څه ډېر غټ نومونه نه دي ډاکټر حیدر علي صاحب څه موده وړاندې هی د هغوی خبره کلیر وه چې هغوی تللی دي عثمان ترکی صاحب هغوی ته خو په ضمني انتخاب کې ټیکټ هم نو ورکړی هشام انعام الله صاحب
د هغوی الیمین ګنډاپور صاحب سره خاص ښه تعلق نه و، هلته اثر لري خپله کې دننه خو پارټۍ کې د هغوی موجودګي نه وه او اقبال وزیر صاحب په سر باندې پارټي ولاړه وه، خو چې څنګه هغوی لاړل پارټي به هم حیرانوي. اجمل وزیر صاحب آلریډي سایډ لاین و او نادیه شیر بی بی هغوی 2 ټینیورس کې 2 قراردادونه پیش کړي دي پوره اسمبلی کې، خبرې به هم نه کولې، صرف به راتله اټنډنس پې لګو اتله. نو دا دومره د دوی هلته کې فعالیت و په خپلې پارټۍ کې دننه. نو څه خاص غټ نوم تر اوسه پورې خیبر پښتونخوا نه پاکستان تحریک انصاف نه دی تللی. کتل به دا یي چې د را روان ورځو کې دننه څه صورتحال جوړیږي. دا زمونږ د دغې هفتې اخرنی پروګرام او که خدای کړی خیر وي ژوند وفا وکړه نو بیا به انشاءالله د ګل پر ورځ ملاقات کوو. تر هغې دمه د الله په امان.